আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সলাতু ওয়া সালামু আলা নাবিয়িনা মুহাম্মাদিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবি আজমাইন। আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম। ইন্নাল্লাহা ওয়া মালাঈকাতাহু ইউসাল্লুনা আলান নাবী, ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু সাল্লু আলাইহি ওয়া সাল্লিমু তাসলিমা। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদিন ওয়া আলা আলি মুহাম্মাদ কমা সলাইত আলা ইব্রাহিম ওয়া আলা আলি ইব্রাহিম ইন্নাকা হামিদুম মাজিদ। ওয়া বারিকাল্লাহুম্মা আলা মুহাম্মাদ ওয়া আলা আলি মুহাম্মাদ কমা বারাকতা আলা ইব্রাহিম ওয়া আলা আলি ইব্রাহিম ইন্নাকা হামিদুম মাজিদ। ডিয়ার ওহগো আওরিদুনকো আওলিদুনকো উরুনু ওয়া খিয়ানদো, মুহাম্মাদ রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম পামদি মওযু বান্দে সাত সারা ইয়া সিলসিলা শুরু শবিদা। تاسې د قرآن او د حدیث په رڼا کې زمونږ او ستاسې د خوږ پیغمبر الله دې زمونږ او ستاسې د هغې سفارش په ورځ قیامت کې نصیب کړي، د دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم د زندګۍ په مختلفو اړخونو باندې به تاسې سره موږ مخاطب یو خبرې به کوو. په دې سلسله کې څنګه چې نن سبا مشهوره ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه او محبت، او یقینا چې د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سره مینا محبت دا فرض دے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یو کس پتا سے کہ ترہا کا پورے مومن نشی جوڑے دلے تر دے پورے چیز ورتا د خپل ځان نا د مور پلار نا او د ټول مخلوقات نا ډیر زیات غره شوی محبوب شوی نه ما. تو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سره مینا محبت دا فرض دے، لیکن په دې مختصر وخت کې د وسنۍ اولنې دی حلقه کې منګه په یو بل خبره باندې بحث کو، هغه دا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونږ سره څومره مینه محبت، زمونږ خو سره مینه ده خو د هغې مینه او محبت زمونږ سره څومره. نو د دې یو صورت قرآن کې الله تعالی موږ ته ښودلی دی. الله تعالی فرمایي لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم. يقينا تاسا دس يو پیغمبر راغلي دي چا غستاس د نفسونو نه دي، عزيز عليه ما عنتم كم يو شي چې تاسې په تکلیف کې غورځي هغه پیغمبر باندې ډېر سخت لګيږي، حريص عليكم تاسې متعلق ډېر کوشش کوونکی دی چې دین تم را وګرځي تاسې ته په فائدې رسوونو کې ډېر کوشش کوي، بالمؤمنین رؤوف الرحیم دا پیغمبر په مؤمنانو باندې ډېر زیات مهربانه دی او ډېر زیات مینه کوونکی دی او شفقت کوونکی دی، عالم بذات الصدور دی او د زړونو د احوال نه خبر دی. هغه ذات د رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کې دا گواهی کړې ده او دا خبرې ورکړې دی چې د پیغمبر څومره د خپل امت سره مینه او محبت دی. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یو صحیح حدیث کی راغلی دی چې یو ځل بی بی وا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمای چې یو ځل نبی صلی اللہ علیہ وسلم ډیر په خوب خموړ کې او په خولي حالت کې، نو ماته درخواست وکړو د نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو غوښتله چې ادعو الله لی، پیغمبره زما د پاره سوال وکړه الله تعالی نه، زما د پاره دعا وغواړه. نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ما لپاره دعا وکړله چې اللهم اغفر لعائشه ما قدمت وما اخرت وما اعلنت وما اسرت. ای الله عائشه ته ورستنی او مخکینی ظاهر او پټو دا ټول ګناهونه عائشه ته وبخه. نو چې دا ښکلې دعا ما واورېدله زه ډېره خوشحاله شوم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په غي مبارک مې خپل سر کېښود او ومې خندل، خندا نشنه شوم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بوسوک چې ولی عائشه دومره خوشاله شولې دومره حیرانه شولې. نو ما نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایل چې ولی بنه خوشاله کم تا ما ته دومره خولې دوا وکړله. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې وخت وړې عجیب خبره وکړله. نبی صلی الله علیه وسلم ما ته فرمایل چې والله
انها لدعوتي في كل صلاه لامتي بالله مې قسمی زما په هر یو مانځکه د خپل امت د پاره هم دغه دوا کوم هر مانځکه مې د خپل امت د پاره دا دعا غوښتلې ده دومره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل امت سره مینه او محبت چې هغه هر یو د خیر کار چې الله تعالی د دا پیغمبر خبر کړی دی نو هغه خپل امت ته رسولی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې والله ما علمت من خیر الا اخبرتكم من په الله مې د قسمی کوم د فایدې او د خیر کار چې الله تعالی ما ته راښودلی نو ما تاسې خبر کړي دی د دې په مقابله کې کوم د نقصان او د تاوان کار چې زه د هغې نه خبر شوی یم الله تعالی خبر کړی یم ما تاسې د هغې نه منع کړي چې دینه ځان ساتئ دا د نقصان دی تاسې دا نقصان رسوي صحابه چې کوم په هغه زمانه کې تیر شوي دي د هغې سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مینه او د محبت یو جدا داستان دی د خلفای اربعه سره د عشره مباشره سره د عامې صحابه سره د صحابیاتو سره خو په دې اخیرنۍ دا موږ او تاسې د پیغمبر کوم محبت چې دی که د دې داستان تاسې واورئ یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم اعلان وکړو چې والله لوددت لو راینا اخواننا قالوا السنا اخوانك یا رسول الله قال انتم اصحابي واخوان الذين لم ياتي بعد نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په الله مې د قسمی دا مې لوی ارمان دی چې ما خپل ورونه لیدلی وی ورونه مې لیدلی وی ملاقات مې ورسره کړی وی صحابه وفرمایل چې ولسنا اخوانک یا رسول الله ای د الله رسوله موږ ستا ورونه نه یو نو نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایل چې انتم اصحابي تاسې خو زما ملګري یی او ورونه زما هغه کسان دي لا چې تر اوسه پورې نه دي راغلي اخره زمانه کې راځي وروسته راځي هغه زما ورونه دي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ سره د ملاقات زموږ سره د لیدلو خواهش کړی دی لیدلو چې ارمان یې کړی دی چې موږ ته ورونه ویلي دي نو موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورونه یو کله به ورونه یو چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه روان شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سیرت روان شو د نبی صلی الله علیه وسلم په سورت مبارک خپل سورت تیارول ته تیار شو نو الا نبی صلی الله علیه وسلم ورونه موږ جوړیږو او نبی صلی الله علیه وسلم موږ د ملاقات ارمان کړی دی نو د نبی صلی الله علیه وسلم د خپل صحابه سره مینه یو روایت کې راغلی دی یو کس باندې حد قائم شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غینه لاس پرې کړ خو کې مې وکړ لاس ته پرې کړ رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل به جړل صحابه ورته فرمایي چې پیغمبر ته حد قائم کو به جاړم به جاړم په دې چې زما د صحابین ملګری نه بلاس کړ کیږي زو په نه جاړم بل دا ته موږ مخته ویلې چې ته به داسې خبره کیږي نو موږ به دا معاف کړی وی نو هغې ویل چې نه معاف کېدل هغه وخت کیږي چې ته کله قاضي ته پیش شوی نه یې تا خپله دعوه پیش کړې نه یې چې کله دعوه پیش کړي هغه به حد جوړ شي هغه کې بیا معافي معافي نه کیږي هغه بیا نه زه معاف کولی شم نه بل معاف کولی شي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره د صحابه سره مینه وه د ماشومانو سره به مینه وه په لاره کې به روان وو ماشومانو باندې به سلام کوو ماشومان ته به کېناسته او دا حالت څه کوي یوه وینځه چې هغه به په لاره کې روانه وه نو نبی صلی الله علیه وسلم خواله به رالله او یو طرف ته به روان کړي چې راشه زما نن دا حاجت دی نن زما دا کار دی دا زموږ ضرورت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هغې هغه ضرورت پوره کوو دا قسمو کوم صحابینه چې به غلطي وشوله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به هغې ته معافي کوله په عباداتو کې دا منځونه تاسې ته پته ده چې دا 50 فرض شوي لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم بار بار الله تعالی ته ورغه درخواست وکړه د معراج په شپه باندې او دا 50 تر ورسول دا ځکه چې په خپل مود باندې هغه مهربان و د خپل مود سره مینه او محبت د تراوه باره کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم څو شپې وکړې بیا پرې خودلې ولدې د پاره مې پرې خودلې چې سره زما د وجنه په مود باندې فرض نشي ده سو مې وېسال یو روجه ده چې هغه شپه ورسره هغه روجه ونیسي نبی صلی الله علیه وسلم بدانی ولا خو چې کله خبر شو چې زما صحابه هم نیسي او دا یو مستقل سنت به جوړ شي بیا به دوی ته مشقت او تکلیف وي نو هغه د وېسال روژه پرې خودله داسې ډېر مثالونه دي چې هغې کې نبی صلی الله علیه وسلم جایز کار دی خو د دې دپاره چې په مود باندې فرض نشي یا د مستقل سنت جوړ نشي نو نبی صلی الله علیه وسلم هغه پرېښودلی دی د دنیا په عامو معاملاتو کې نبی صلی الله علیه وسلم به صحابه سره دومره نرمي کوله چې په مدینه کې منافقان اوسېدل هغې به د صحابه سره مسایل راله رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هغو سره ظاهر کړي چونکې هغه مسلمانان وو نو نبی صلی الله علیه وسلم به د هغې سره نرم خوی کوو ښه اخلاق به ورسره کول قرآن کې دا د پیغمبر باره کې چې الله کومه تزکیه کړې ده او کوم الفاظ یې بیان کړي دي
دا په مخ تاسو مخه چا متعلق دی بیان شوی. الله فرمای و انک لعلی خلق عظیم، پیغمبر یقینا ته په ډیرو اعلی اخلاق والی د خوخی والی. نو رب کائنات د نبی صلی الله علیه وسلم صفت کړی دی په دې کې، او هغه دی وجنه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو د کافیرو سم خو د مسلمانانو سم خو. نو نبی صلی الله علیه وسلم د خپل امت سره مینه او محبت، او دا یوازې نه چې د صحابه په زمانه کې چې کوم بوسیدل دا غو سره، بلکې د قیامت پورې چې څومره مسلمانان راضی دا غټول سره رسول الله صلی الله علیه وسلم احسان دی پی دا غیر سمینه او محبت دی. د دې وجنه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي بارک راضی، عباده ابن صامت دی غالبا یا سعد ابن عباده دی، چې هغه کله بیمار و ډیر سخت و، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورغی او چې د هغې حالت یې ولیدو، نو نبی صلی الله علیه وسلم هغې ته په ژړا شو کله چې د هغې حالت ولیدو. دا قسم کوم صحابه چې په احد کې شهیدان شوي، نو نبی صلی الله علیه وسلم ډیر د وفا انسان و. هغه صحابه له به هر زیارت ورته او هغو باندې به سلام کوو، د هغې دپاره به د مغفرت دعا کوله. نیمې شپې عایشه صدیقه رضی الله عنها فرمای زما د کور نه ووت نیمه شپه رسول الله صلی الله علیه وسلم، او ما چې کله خپله بستره ونه لیده زه پاڅېدلم چر تللی دی، او چې ما وکوتو نو هغه شپې تللی و، او نیمه شپه کې د بقیع چې کومه مشهوره هدیره ده هلته تللی و، او د کوم چې وفات شوي و هغه صحابه د هغې دپاره یې د مغفرت سوال کوو. زمونږ استاد قریبي رشته داران وفات شي، خپلوان هم وي، او کلونه کلونه تیر شي، موږ د هغې په طرف باندې نه ورښکاره کیږو. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفادار و، هغې د خپل امت سره مینه او محبت و. نو په ژوند سلاڅه کې د مرګ په د مرګ نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه هغې له به ورته، او هغو دپاره به یې دعا غوښتله، د هغې دپاره به یې د الله تعالی نه د مغفرت سوال کوو. داسې ډېر صحابه دي چې هغه د نبی صلی الله علیه وسلم خواله راغلي، ایمان راوړی و، او بیا تللي و، ډېر لرې سفر یې کړی وي، او د هغې د خاندان سره د هغې د رشته دارانو سره کوم چې وفات شوي و یا په بل سره به ورتللي و، نبی صلی الله علیه وسلم د هغې سره خوب سلوک کوو، د هغې سره به مینه او محبت کوو. بلکې د صحابه خو لا پرېږده وه، په دې به انشاءالله بیا چېرته بحث وکړو چې د حیواناتو سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې مینه محبت و، او په هغې باندې رحم و، په هغې باندې احسان و، د هغې داستان واورئ. نو هغه یو جدا بحث دی، د هغې نه موږ ته معلومیږي چې زمونږ رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د خپل امت سره څومره مینه محبت و، بلکې د مخلوقاتو سره د هغې څومره محبت و. کافر چې د نبی صلی الله علیه وسلم خدمت یې کو، د هغې کور له بشپره تراته، چې کله ساعت ختله نبی صلی الله علیه وسلم راغی او ورته وی فرمایل چې اسلم یا غلام، ماشومه مسلمان شه کلمه ووایه. هغې سر ته پلار ولاړو، پلار سترګو ته یې وکتل، نو پلار ورته وویل، پلار یهودي و کافر و، ویل اطیع ابا القاسم، د ابو قاسم خبره ومنه، چنانچې هغه غلام کلمه وویله چې لا اله الا الله محمد رسول الله. رسول الله صلی الله علیه وسلم بعضې آثارو کې راځي چې هغه د خوشحالۍ نه په ژړا شو، او بیا یې صحابه ته وفرمایل چې دا لږ وخت دی نه دی اسلام کې، د مسلمان ژوند څومره قیمتي دی، پیغمبر څومره د خپل امت باره کې د خیر کوشش کوي، یعنې هغه د هغې یو څو منټه به پاتې و د مرګ. لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته وویل چې په دې لږ وخت کې دې سړي ته کلمه ووایي بار بار، او دا پلار یې د خوانه درې کوي، اقیم الیهودیه من اقیکم، هسې نه چې بیرته له دین بدل نه کړي. ځکه دا ډېر اخرني او خطرناک حالت دی، چنانچې صحابه دې لږ وخت کې هغه څه چې هغه وخت کې د کلمې یا د نور د تلقین څه ضرورت و، هغه هغې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړو. دا ځکه نبی صلی الله علیه وسلم د هغې سره مینه محبت و د دې صحابه سره. دا قسم یو بل حدیث کې راځي، رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو درې کسانو سره خبرې بندې کړې وې. مشهوره واقعه ده، کوم چې متخلفین و او د تبوک د غزا نه پاتې شوي و، هغه درې کسان چې هغه یو پکې مراره ابن ربیع و، کعب ابن مالک و، هلال ابن امیه، درې صحابه و. هغې سره رسول الله صلی الله علیه وسلم یو اجتماعي بایکاټ کړی و، سزا په طور باندې د الله تعالی په حکم باندې. لیکن دا صحابه فرمای چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به کله موږ په مانځه باندې ولاړو، زموږ ورته سوچ نه و، نو موږ ته به نبی صلی الله علیه وسلم کتل، هغه د زړه مینه او محبت هغې موږ سره نه و ختم کړی. لیکن چونکې د الله حکم و چې دې غزا نه دي تللي، نو دوی سره خبرې بندې کوي. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې سره هغه د زړه مینه او محبت ختم کړی نه و، چې موږ ته به رسول الله صلی الله علیه وسلم کتل. دا قسم کوم صحابینه چې به غلطي وشوله
او نبی صلی الله علیه وسلم هغه در گذری کوله. یو کس دی د بخاری کې د روایت راغلی دی، بعضی کتابونو کې مفصل راغلی دی، هغه د صحابه په زمانه کې به هغې ته حمار وی، حمار ته څپه دره خر ته ویله کېږي، هغې به بار بار شراب څکل چې شرابي کس و. نو هغه یو ځل په ووه درو باندې، دویم ځل یې بیا شراب څکل، بیا ووه، دریم ځل بیا. نو بیا چې خلکو ووه نو بیا ورته چا خیرې وکړلې چې ته ګوره بار بار شراب څکې او ته داسې واله کېږي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دې وخت ډېر عجیبه خبره وکړله. نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل، ویل چې لا تعینوا علیه الشیطان، د دې خلاف د شیطان سره مدد مه کوئ، د شیطان سره تعاون مه کوئ. او بیا وفرمایل چې زما اما انا فاشهد انه یحب الله ورسوله، بیا زه دا ګوایو کوم چې دې سړي ګناهونه په خپل ځای دي، شرابي دی، خو دا سړی د الله د رسول سره د مینه او محبت دی. بل روایت کې راځي چې کانا یضحک النبی صلی الله علیه وسلم، نه نبی صلی الله علیه وسلم خوا کې به ناست و، پیغمبر ته به داسې لطیفې قصې کولې، رسول الله صلی الله علیه وسلم به خندو، یا به څه حرکات کول خو رسول الله صلی الله علیه وسلم به خندو. نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دې سړي د الله د رسول سره مینه او محبت دی. نو د صحابه دې نه منع کړل چې تاسې دا سړي د خلاف داسې خاپ مه کوئ چې دا تاسې ګناه ته قبضې نږدې کوي، دا تاسې بزنۍ ته نږدې کوي. تاسې کې اوس موږ ګورو ډېر تفصیلي واقعات دي، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل امت سره مینه او محبت و. نبی صلی الله علیه وسلم د خپل امت ته د خیر د رسولو کوشش و. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې په خپلو دعاګانو کې الله تعالی ته چې کله بره معراج ته بره ختلی و، نو هماغه مقصد یې سوال هم دا و چې الله زما امت وبخښي، یا الله زما امت باندې اعمال آسان کړي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مینې، د محبت او د خپل امت هغه پیغمبر چې هغې دومره مینه او محبت دی زموږ سره، حالانکه موږ ته هېڅ ضرورت نشته دی. هغه د الله تعالی یو خصوصي انسان دی، خلیل دی، خلیل د الله خصوصي دوست دی. نو د هغې محبت الله د رضا دپاره و، دا محبت د خیر دپاره و، د هغه پیغمبر سره مینه او محبت پکار دی. الله دې زموږ ستاسو دغه محبت نصیب کړي. وصلی الله علی نبینا محمد وعلى آله واصحابه اجمعین.